بسم الله الرحمن الرحيم ډیرو ګرانو محترمو ملمنو او زما ګلونو شاګردانو السلام علیکم زه د ګورنمنت ډیگری کالج لاهور سوابۍ طرف نه خپل ډیرو محترمو ملمنو جناب پروفیسر ناصر علی سید صاحب تاسوینه ناصر علی سید صاحب په ټلویزیون باندې ډیر زیات پروګرامونه کوي ډیر محترم د عالمین د ملکینه د عالمی شهرت شخصیت ته مون سره په سټیج ناشته او زمونږ صدر محفل دی زمونږ مهمان اعزازی ډاکټر اظهار الله اظهار صاحب چیئرمین شعبه اردو اسلامیہ کالج یونیورسٹی پشاور دا هم د ملکی قومی لیول شخصیت ته دیتم په خیر علی وام دغه سی زمون مهمان خصوصی جناب عمران عامی صاحب د پندای نه تشریف راوړی دی مې اوس کا خصوصی طور پر مشکور ہوں کہ ہماری دعوت پر آپ تشریف لائے اس طرح ہمارے پروفیسر جان زیب شعور صاحب اسلامیہ کالج پشاور سے پروفیسر اسحاق وردک صاحب سپیریئر سائنس کالج پشاور سے ہے پروفیسر سعید زبیر شاہ صاحب سپیریئر سائنس کالج اور قرطبہ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں شاعر ہیں ادیب ہیں ڈاکٹر زرمامت سنگر صاحب اسلامیہ کالج پشاور کے پروفیسر ہیں شاعر امان جو ہمارے ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے مشہور اور معروف پریزنٹر ہے نیوز کاسٹر ہے اور میرا شاگرد خاص بھی ہے اس طرح منصور عباس صاحب ڈی آئی خان سے تشریف لائے ہیں اس کا میں خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں ازمنگا ڈیر خوب درن زما ملگرے زما رور او د پختو د ادب اسمان عزیز مانیروال تاسو په کلیوال رنگونو کې په خیبر ٹی وی ګورئ دغه سي تصور مانیروال زمونږ ډیر خوب کشر زمونږ یو بل خوب کشر کیسر خان مانیروال زمونږ یو بچای فاطمه گل زلا پروفیسر ابراهیم صاحب دا زمونږ یو دو میډم لانی دی راغلی زمونږ ډیر خوب کشر ډیر ښه شاعر طارق مشال زمونږ ملګری زمونږ رور کرم ستار یعقوبی زمونږ یو ډیر خوب زبانه شاعر ډیر اولسی شاعر احمد علی ننگیال صاحب زمونږ د شعبۂ سیاسیات یونیورسٹی آف سوابی پروفیسر ڈاکٹر ساجد حسین صاحب زمونږ د اردو ڈپارٹمنٹ چیئرمین یونیورسٹی آف سوابی محترمہ ڈاکٹر تحسین بی بی صاحب او زما د جی ایم سی د سوابۂ ضلع د کالجونو پرنسپلان صاحبان نور شورائے کرام کمان نمونی ارشیوی نور ڈیر درانہ ملمانو ٹول تاز د گورنمنٹ کالج لاہور د طرف نا د زړه د ارخا ویلکم وام په خیر رالی وام د خپلو شاګردانو د خپل سټاف د طرف نه او تاسو نه یو توقع ساتم بچو څنګه چې د لاهور کالج یو روایت دی چې موږ د میلمنو ډیر قدر کوو موږ د میلمنو ډیر احترام کوو نو بې ځایه چغې بې ځایه اوازونه که تاسو ما خفه کوئ نو بې شکه ووایئ او که مې نه خفه کوئ زما در باندې صحه کی نو تر اخره پورې به دا مشاعره ډیر په ډسپلن او منظم انداز کې او رہی زکا جدا امنگا سالور پینزو سٹیشنوں تر ٹیلی ویژن لیگو ندی کلپون تیاری گی ندا امنگا لیگو او یونیفارم والا لکان چے فرنٹ کی دا ویداؤٹ یونیفارم تو پائے مپائے کچا راوڑی نم دا تسنو ہم خوبیا بخبری کو نو دا دو وقت نخرا بم دیر ملمانو دی زو خوشائر نیم دا سی سنگڑے ون نیم یو آزاد نظم دے دا غی سرا دا دی مشاعرے افتتاح کو ما پرانستا کو ما دا دی سرخط تے مافی پخنداش و پشا لارا لیونائی دمینے پخنداش و پشا لارا لیونائی دمینے دا زیڑ گل پا ورشو کی تاو را تاو شو حسے لکہ جی گل دا سہر بات کی ٹالو نوائی د زیړ ګل په ورشو کې تاو را تاو شو هسې لکه چې ګل د سحر باد کې
ٹالون وہی زد شین خال پتماشا شم لیونے دا حسن زد شین خال پتماشا شم لیونے دا حسن دشنو بنگڑو پشور کی والو تما د تور زلف پٹال لاڑم آسمان تا لاڑم د زان رخشم د جہان رخشم د تور زلف پٹال لاڑم آسمان تا لاڑم د زان رخشم د جہان رخشم یتیما ہر گیلہ دی پسر ستر گو منم رانا خفا نشی معافی غواڑم یتیما ہر گیلہ دی پسر ستر گو منم رانا خفا نشی معافی غواڑم زار شم استا د گیلہ من ستر گو د مین جنگ کے د بخت ہیر شو ستا پولیلا سنا د مین جنگ کے د بخت ہیر شو ستا پولیلا سنا استا پاڑی شونڈی استا شلی دل لمن بخنا غواڑم شاعر یما شہداد گلو کما معاف کے دے شما نو معاف میں کا منن ڈیر مننا